Tate ma. Tema. Dat is wat er gebeurt, jongert. مرز دې چې ټکر دې کې دا شی غونډه کې ناشته ادانه ته مرز لک
دا ویډیو مونږ ته راولې غنو دا یې بده دې تاسو ته څنګه راشه شه راشه ته دا لاروین دا لار ده السلام علیکم سر بچاله دا ما ما ویغه سیده لار چې دغه نه زمغه څنګه را کوټه پارک مخامخ لار چې نه راي کنه هغه شروع کړی دا کجورو داونه پورې او زمغه رننګ څو لار لګې کده یو 150 فوټ په غورځولې صحیح ده سر دباو انتہائی زیادہ تھے دباو ڈیر زیادہ تھے کم زور کل چیون دا والی سوات دا وقت آخر کار آگا ماج او بلال مسجد پتا سو حالاتی نے اتن نٹول ہوگو گوی برابر تو اکل آ جائیے یار اچھا چیز کا سو ایسے نا